السلام عليكم دي وقت مجر رونيو تي رونيو لك وتمام يا سلدا يا سلم ايش ان شاء الله رونيو او ابو بجو مش شروع كيجي بيشاور ورسس كويتا كليتيتر ان شاء الله او طول بيشاور سبورتر دي لو سوتشت كي كنا بالكل تيم كي لاو ولا كنا كلنا رونيو فوق ديالا وش كي ناس تي بوش يوم بتاعنا التوكي تشيكا سنوستي التوكي تشيكا سنوستي والله دي مخكي خير وكي بس ده وقوني مويري في ذا هذا بكي سيه يدي موش بي اسل دراوني تو سد تاسورات دي يرجي مية تاسورات خدا دي بوش وشي سنة بيشاور زرمي بغتي ها وحريس بيتين بغورو بابر ازم بيتين بغورو وانا مخكي واسم زو بداوية مچه راوني ومشتا بي اسل مشتا بس تقريبا نيچ حلق انتے کے بور اسم شاور سپورٹ زما سوي بس زيادة رسوب دوغرا تسي بس يوتاكر مش تي اوبر اوري ولا بس تسي ابيدم شرباتي تو تي اوبر اوري تسي دوغرا تسمي والله كامبلين فور اول بس روان يوس ان شاء الله چی تراونیو؟ احطا پی ایس ایل میشت آئی تراونی انشاءاللہ پیشاور میگرد پیشاور بھی انشاءاللہ خواد پیشاور بوستر میں زی پیشاور زی پیشاور ایاریس پین ایما خواد یہ مو پیشاور کی ویرات کولی دیر خواشتا ایرا یہ مو مو غا خواشتا رونالدو خواد ازم خان دیجی امیر ازم خان دیجی ازم خان دیجی پکاڑی ور بھی ہم نے گردون میں تا میرا نہیں جی شو لا خبر نہیں مگر ہاں راور سیدو اڈتا دیر منا وچ لو کوالٹی مکا مکا لو کوالٹی اڈلے خدا مڑے کور دے کنا چ شپا کا وند مکا مکا کنا شپا کا وند صرف کنا می تمرا تنگ نشو کنا خو دی چ جیلو تے می سمو کڑی دی کنا مکه او پټې مکه راکو نه دشي کې او په 2000 روپے وټر ملوش دې کې مته لږه د خرید بشو کې خو غاله شوې تا سمون یو را خورو نه 2000 روپے ته صحیح ځه هغه د عمرم نو ستو شي کنه زیور ده نه نه راګ دې کې یو کاسته غون دې موږ کړی دې زیور ده نه اه که څه چاله وې دې دو ابرار دیم رولو ابرار دا سب کیا ہے تو سے مستر اور سے پشاور زلمی بلکہ میرے کوئی تا بلکہ یار دا پوسٹر مشرے میں ریڈی ہو رہا ہر سے ریڈی مولا پدی کی دی کنا ہر سے تو ریڈی ہاں سن تو کیسے تک کلو دی سپورٹ کی بس دے چپ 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 کومې سپورټ کوي نو یو کا سرپراز نو مې سترګې وایي مو دا وځي په براز نه سرپراز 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 دا کومې پښور ده کې کوټه ده لا اوته ده کوټه ده او بس یار دې دې مې وایي حالې ته کومې سپورټ کوي نه نه پښور کوم په کا سپورټ کوي راوګره کنه وای نه جو پندو پریا سمون شو اجازه ته کوم کا سپورټ کوي زه ټول ټیم سپورټ کوم نه خو شاو سر اغا دیرن سمی پولاڈ پولاڈ پاول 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 لے کس دے تاول تاول لے ہاں بس مجھے روان شو خیر سکے شٹون روان ہاں مجھے ریڈیو خیر سا روان سے خیر سا نیوز کی روان سے خیر آوے ہائے پولیس والا کا پولیس تنگا ہونا وای خراب ہے خوبا وہ کنا نیو سے پولیس دم مرا مصیبات جو کڑے کا خدا سو ورے تبے کنی چتا پول مول جڑے کنا ورے دو دم مرا سو غلی جو کڑی خدا ورے دس دس مطلب دس مطلب دیتے یا گدی بغدی
دومره پزور سیستم می دی کنا متصبی اما پشاور زلمی پشاور زلمی سپورټر زیو مخکی روان یو خیر ته مخکی سکی دی حدیثه مطلب واسه مېره مشکله چې نیکست ټایم ته لهرونم روشي کدو چا ولې دنو پکې ولا چې پولیس رات نم سخت کوښ وکنا دومره سکیورټی کنا ته الله باندې موف کې پوښ دومره سکیورټی کنا دومره سپازول کنا وګوره مړه زلمی سره ته پکې چا سپورټر چا سپورټر زی وټ پېښور زلمی وټ پېښور زلمی زی پېښور یې خستا سیستم یې کړی خو وختي ډېر به کور وګره دو او پسې کې په پاتنه چې کوم حالات یو خدای خو دره ډېر خلک نه نتل ده او هغه استډیو می روانم دي دو گروپ شات روان دي سره روان مو زم یو اور اور سې زو خیر اوسه په لوي وچ کوم دا لګی دی په پریکټیس باندې د خیره ها ډیرن سمې دی په ځین دا دا خپل دې دا کوټه تورې نه وایم دا ډیرن سمې دی ا ولا کپی جنې په کې په پاتې نه مخوس نه لګي خدا هغه د پېښور ټیم تیار نوسته به دغه د راووتو د خیره سره بابر اعظم او سیم ایوب راووتو د خیره سره اچ چې ما مزه راوځي نه پېښ راوځي بابر هغه د مزري یو ګر اډاس څنګه ځمره بس دغه کمنو بس تاین بکره واسه ده مو Thank you.
دادي پورا اے برادا دین جوی دی پر سی تپال تا دیدار لوکل تپال گڈ کیچ کیچ بکرا والے خاتم شو میچ شاور بینو بیسٹ اف لک نیکسٹ ٹائم نی پورا یا کم ان کالا فرانک واپس لرد مفوز ایرون دته کیدر سی ایدا بل زوی چو چې بیلری دا با الحمدلله ډیر پنره مو بیرو شاور بیلو بس نجم ډیر خپه دی وی چې نور خبرې پکې تا وکا نو پکې خبرو دی پورا زرو نو مدد تا نه ما کی مه یاره ولډیره خپا کومه ویډیو کو نیمه ټیک ټاک کې خیر دی وګوره زما خپا وو او او څنګه حالک تر په دې شو حالک کومه حالک حالک مې څه ومنه تربور دي تربور مې څه کو حالک حالک څه ده وو کنه او حالک حالک تر په دې شو تربور سره هذا من خيو تربور ميلو شو كنا هذا تبطر هو لكوان بس برايين شد مادر موس بحاريس بطر غلا وبا وادوسو ميلو نجو اواصو مي كتاشي اواصو مي كولو خارو اواصو شخي مي والي جي كنا وحاريس بمقا ميلو نشو انشاء الله كشوان كار كلاوي كنا حاريس بزو ميلو ويجو ما غلا سار ميدي فوس بحاريس بطر غلا وبا فوس بحاريس ازو خو پو ممريك سر پراس ميلو بوسو ميلو ويجو چه بيك لسار كتا كيوز البوسو ميلو خیر میچ خوی بیلو اس خبر ندا و نیکس ٹائم تا انشاءاللہ بیسٹ آف لک پشاور دے پورا انشاءاللہ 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 پینل تا بروسوی پشاور دے پورا خواہ پشاور بوزی پینل تا خیر سارا جڑا سارا بودے دو